جی قدرمند کتن کو زو نیاز احمد خان د سواد ملمجبی څخه تاسو ته مخامخ يم نن مونږ راوستي په تاسو د سواد د ملمجبی سیل کو چې دا د پاکستان یو واستوي سیمه ده چې په عام ولست دلته کې په وورو باندې د خویدو لوبي کوي سلور رزنه لوبي چې دین اغه نن سرته ورسېده چې په دې کې و ټولګي برخو هغه مقامی او درې چې دین د دې زنه بهر کسانو دغه رنګ لس ټولګي په دې کې برخو هغهسته چې په یو ټولګي کې درې درې لوبغاړي نن چې دین دغه اخیرنۍ لوبي دي چې په دې کې به انعامات ورکوي خیبر پختونخوا سکی فیڈریشن متی اللہ اگی سر خبر ہے کہ مشکلات تھی متی اللہ سے مقصد زمنگ تھا لوبو دار کے الحمد للہ پد علاقہ کے دو امن دفار کوشش ہونا اور خصوصی چونکہ دا یو گیم دے نو تری گیم پروموشن هم زمنګ مقصد ده زمنګ دا عدالت کې لوکل دي دا خاص کیر دي زمنګ وایي چې موږ ته یو خطر به ټوکړ شو چې دوی خو یو خو سکیر جوړي چې خپل ملک نمرو خانه کې د خپل علاقې خپل نمرو خانه کې رسوات خستا ملم جدی سیمی تحصیل یعنی نمرا غلی دی دغه لوګو دی دوه نمرا غلی دی و اور دی دوه نمرا غلی دی دلته یو سوسی یعنی نمرا غلی دی غیر خبر یې کو چې د دې سیمی څخه دوی چې د نسمره خوندونه واغستل السلام علیکم وعلیکم السلام په جنګلو را سره وکا جی زمانوم نه محمد کامران د خبر نه راغلی او الحمدلله الله پاک موږ ته په ملم جبه کې ډیر خستا نظر جوړ کړی دی او ډیر مون خوشاله شو دلته کې دا گیمز کېږي پروګرام کېږي او موږ راغلی د پکنیک د پاره ډیر خوشاله یو آی ایم سو هپی تمام شاپ دبے تحصیل مٹے اسیدن کے ماں منگا دلیرا دلی کمپٹیشن متی اللہ خان مشرے کے ارینج کلش ہے او دلی ڈیر زیاد خوشحال ہو منگا کھلاڑیان چھ ڈیر زیاد خوشحال ہو چھ دلی دم رخل مقابلے اشوے او منگا دا واڑ چھ زمنگ دا گیم چھ دے دادی نور ہم مخ کھلاڑی او د دې لپاره موږ د حکومت نه دا غوښتنه کوو چې مونږ ته د هوټل او د دې کم بخکینی سہولیت چې وو هغه دې مونږ ته پرووایډ کړي او مونږ ته د سکی اکوپمنټ هم پرووایډ کړي نو ډېره مهرباني به وي په سواد کې سلور ورځې د واورو خوېدو د لوبي خو سرته ورسېدې دریانی لوبغاړو ته انعامات هم ورکړل شو ولې دغه لوبغاړي او د دې انتظامي مشران وایي کچرې دغه لوبي ته په سواد کې لږه وده ورکړې شي نو دلته کې نړیوالې مقابلې هم کېدای شي نیاز احمد خان د مشال ریډیو لپاره سواد Thank you.